For us, Pakistanis, because د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو پر پیلېدو د عمران خان ټینګار په سویس کې د اقتصادي فورم په څنډه کې د امریکا ولسمشر او عمران خان پر سیمه ییز امنیت او د افغانستان د سولې بهیر په اړه خبرې کړې دي. عمران خان ویلي چې د امریکا متحده ایالات او پاکستان د افغانستان د سولې په اړه یو دریځ لري او زیاته کړې چې هیواد به د افغانستان د سولې له بهیر څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. I look forward Mr. President to talk to you about obviously Afghanistan which is اصلي موضوع د افغانستان دا ځکه امریکا او پاکستان یې اندیښمن کړی دي له نیکمرغه چې په دې اړه یو دریض لرو هم نظر یو موږ یوازې په افغانستان کې د سولې ټینګېدو ته هیله من یو بلکې د دغه هیواد د حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو پیلېدو غوښتو کشمیر and of course Iran it's just we will discuss the situation there because all three neighbors of Pakistan bal khwa pa yadanas sa ke da america ulis mushal khabaro da si sargandigi che da pakistan paade pa nazar ki badlun raghle de trump weli che america da pakistan sar da khwaadu ko dal lodo la kabala nigde shwe aw da si na shu weli che mang sar nigde he wadun yu and it's great to be with a very good friend of mine د اوس په سیر هیڅ کله له پاکستان سره دومره نږدې نه وو دا یو لوی خبره ده بیا هم زه نه وایم چې موږ د دوو هیوادونو په سیر دومره سره نږدې وو موږ د خپل اوسنیو اړیکو له کبله ډیر سره نږدې یو دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې راپدی خو په قطر کې د امریکای او طالب استازو ترمنځ اصول پاړه خبرې روانې دي تر دې مخکې طالبانو ویلي وو چې دواړو لوري توافقنامې د لاسلیک مراسمو او نور اړوند مسایلو په اړه خبرې کوي.